چې څوک سورۃ الاخلاص ډیر ډیر وای. نبی علیہ السلام ته صحابي وی غریبی ما بس چې کور ته ننوځي جو بسم سلام ورچو بیا سورۃ الاخلاص تلاوت کوه. وی صحیح ده. سورځ پس راغی وی الله حبیب دومره مالدار شوم چې الله را سره گاونډیان مالدار کړل. دی کې الله الصمد دی کنه. الله د ټولی دنیا نه بے حاجت دی. الله مام دسی د مخلوق نه بے حاجت کی څنګه چې ته بے حاجت دی. نو دا وایا الله الصمد. او خصوصا چې کم کسان د یو ملک نشنلټي حاصل ول غواړي چې ماته د دې ملک نشنلټي میلو شوې کارډ میلو شوې هغه کې مشکلات الله الصمد الله الصمد 1,25,000 پیری دی دا وای دغه ملک نشنلټي با الله ورکی. الله الصمد د صمد معنا دا ده کنه دی وجه چې چا نوم عبد الصمد نو دته صمد موای دا ډیره ګناه ده کنه. صمد معنا دا ده چې ټول پټول مخلوق په هر څه کې دته محتاج او دی اچا ته نه محتاج. د صمد دا معنا دا ته مخلوق ته وای اے صمدا نه عبد الصمد وای. صمد نوم چاته ویل دا ګناه ده. نو سبحانه دا الله ذات ډیر پاک دی. تاسو الله لونه ثابت وي و اذا بشر احدهم بالانثى حال دا دی چې کله زیره ورکړل چې دی ته په لور سره ظل وجهه مسودا وګرځي مخ د طاقتور په خپل چې د لور زیره ووري صد خیالي وهو کظیم او د غصین ډکی ډک. الله وی قران کې وی دا بدی کړي کنه مخې تک تور شي او د غصې نه ډک شي. دا د مشرکینو یو بد خوی و بد نن دا په مسلمانانو کې پروت دی. مسلمانان لور به شي وي چاته به پته نه اته پس به وي لور مې شوې ده څه چل لور مې شوې ده چې زوی وشي نو ملک په خبر کې ملک په خبر کې بس لور مې شوې ده نو. او دا د دې زنانو یو بد عادت دی بد عادت. وی لور وشولنو یو بلا بل سی واشو یو بلا را کر بل سی یقین وکړه چې دا زنانه وای. دا خو تاسو د مشرکین اقوال دا مشرکین وی مشرکین دا خو د مشرکین خبرې دي. پدې تاسو کپل رسي د مور څومره لوی مقام دی. دا مور د چا نه رغیږي د لور نه رغیږي کنه. دا نن چې ستا مور دا لور وکه نه وه نن چې تا ته د مور سورې میلو دی دا د لور په شکل کې و دا نن لور ده سبا به دا موري مور چې لور نه مور به د کم ځای نه راشي. دا ډېر بدخوی دی. الله چې په قرآن کې د اولاد ذکر کړی دی نو انسا الله مؤنث په مذکر مخ کې کړی. الله چې د اولاد ذکر کوي نو د لور ذکر اول کړی دی. دیو جن علماء